فیضیاب نظر لري د مینې قدر داندې سلام سلام زمون مرشد خلیل رحمان دې سلام سلام زمون مرشد خلیل رحمان دې فیضیاب نظر لري د مینې قدر داندې سلام سلام زمون مرشد خلیل رحمان دې سلام سلام زمون مرشد خلیل رحمان دې دا طریقت عظیم چینا دا خیست ظاہر باطن سینا دا خیست ظاہر باطن سینا دا ډیر سخاوت ورته ورکړی رو منان دی سلام سلام زمون مرشد خلیل رحمان دی سلام سلام زمون مرشد سیف الرحمن دی فیضیاب نظر لري د مینې قدر دان دی سلام سلام زمون مرشد خلیل رحمان دی سلام سلام زمون مرشد خلیل رحمان دی وای سلام سلام زمون مرشد خلیل رحمان دے فیضیاب نظر لري د مینې قدر دان دے سلام سلام زمون مرشد خلیل رحمان دے سلام سلام زمون مرشد خلیل رحمان دے هر خبر کی خوان دے پشریعت باندې پابند دے پشریعت باندې پابند دے سبحان الله خستا اخلاق لري کامل دوست سبحان دے سلام سلام زمون مرشد خلیل رحمان دے سلام سلام زمون مرشد خلیل رحمان دے فیضیاب نظر لري د مینې قدر دان دے سلام سلام زمون مرشد خلیل رحمان دے سلام سلام زمون مرشد سیف الرحمن دے وای سلام سلام زمون مرشد خلیل رحمان دے اللہ ورکڑل وی اعزاز دے گلمی ولیانو کی ممتاز دے گلمی ولیانو کی ممتاز دے جار د شمس سیفی سیب په یار عاشق دې د خوږی مینی باران دی سلام سلام زمون مرشد خلیل رحمان دی سلام سلام زمون مرشد خلیل رحمان دی فیضیاب نظر لري د مینې قدر دان دی سلام سلام زمون مرشد خلیل رحمان دی سلام سلام زمون مرشد خلیل رحمان دی وای سلام سلام زمون مرشد سیف الرحمن دے عاشقا رائش سودالا وارث د پاک رسول الله وارث د پاک رسول الله محمد گلاب صوفی وی ډیر عظیم انسان دی سلام سلام زمون مرشد خلیل رحمان دی سلام سلام زمون مرشد خلیل رحمان دی فیضیاب نظر لري د مینې قدر دان دی سلام سلام زمون مرشد خلیل رحمان دے سلام سلام زمون مرشد سیف الرحمن دے وای سلام سلام زمون مرشد خلیل رحمان دے